السلام علیکم زیم ستاسو ستاره باجی ستاسو په غم درد کې شریکا نن به ستاسو سره ستاسو د صحت په حق له یو ضروری خبره کوم عموما زموږ دلته د خاندانې منصوبه بندي سہولت او مصنوعات راوړل یو سخت رکوي او په وخت دا سہولت د نتر لاسا کېدو له عمله زیاده تر زنانه امیدواری شي آیا تاسو ته معلومه ده چې په پاکستان کې هر کال سورل زره زنانه د غیر مطلوبه حمل او د دې د نامناسبه درملنې په سبب د خپل ژوند نه هم لاسومینځي په دې کې زیاده تر زنانه د خپل په سبب زیاته پیسې ورکولو سره دا سہولت اخیستو ویشن کی چې سبب نه یوازې د اغوی ذهني په جسمانی صحت بلکې د اغوی خاندانه او په معاشرتي حال خراب اثرات پریوزي دا سی ټولی زنانه چې د ګرانه او کورنۍ پریشانه یا د ذاتی صحت لا عمله دا سہولت نشی تر لاسه کوله دا غوی علاج و زتا ستا خیم چې څنګه به زنانه عزت پرازدار او بد خپل صحت مسلې حل تر لاسه کولې شي که حمل د دریو میاشتو یا د دینه د کمی مودی وي نو مایسوپروسټول ګولې استعمالولې شي خو د دې مایسوپروسټول ګولو د استعمالولو نه مخکې تاسو له دیو ګولو د استعمال په حق لبا معلومات پکار دی دا غسی چې دا معمولی اجتناب مستلې شي دا ټول معلومات تاسو ته بزخیم پرازدارې سرا سب ستاره هاوس تر لاسه کولای شي چرته چې بز ستاره باجی په گرین سٹار کې زمون ډاکټر سرا تاسو خبره کوم او دا هغه ډاکټر په نگرانه کې با تاسو ته دارو در کولای شي مایسوپروسټول څنګه استعمالیږي مایسوپروسټول سلور ګولې د شپې لاندې با د خپلې بدن نه برخه کې کیږي د مایسوپروسټول دولس ګولې په ورځ کې درې درې ساعته وقفي سره خوړل کیږي د دې ګولې د استعمال نه پس په تاسو ته د وینې بیدل د عام ماهواره په شان وي خو په بچدانه د زور په سبب به تاسو ته درد محسوسیږي مایسوپروسټول یو محفوظ او د ازمایلو شوی علاج نه پس په عام توګه تاسو ته روغتون ته د تلو ضرورت نه پیښیږي زموږ ډاکټر بابا په دې ټول شکوک کې تاسو ته لارښوې د پاره همیشه موجود وي او تاسو سره به په رابطې کې وي د یوسو خبرو زیات خیال ساتل پکار دي که د حمل کېدو د دریو میاشتو نه زیات شوی وي یا تاسو ته د خپل حمل کې هر قسم غیر معمولی علامات یا تکلیف محسوس شوی وي نو تاسو مایسوپروسټول استعمال نشئ کولای په داسې صورت کې ډاکټر سره رجوع کول لازمی دي او زه به تاسو سره په دې سہولت ترلاسه کولو کې مرسته کوم زه به تاسو ته نږدې سب ستاره هاوس ته بوزم هلته به تاسو ته معلومات یا سہولت درکوي هیله لرم چې تاسو به زما د خبرو نه فایده ورسی د خپل صحت په حق لکه تاسو د زیو څه پوښتنه کوئ نو تاسو خپل نږدې سب ستاره هاوس ته راتلی شئ چرته چې به زه ستاسو د صحت په حق ستاسو نوره لارښودنه کوم خامخا به راځئ او په خپل چمګاوڼ کې به هم خپلې ملګري د ستاره هاوس په حق خبروئ یاد وساتئ میرمنې صحتمندی وي نو معاشره صحتمنده وي زه اوس لاړم د الله پامان.